په 5 کسانو هیڅکله باور مه کوئ. السلام علیکم دوستانو، زه عثمان محمدی یم. موږ او تاسې ټول په ورځني ژوند کې له بېلابېلو کسانو سره مخامخ کیږو. له ځینو کسانو سره ملګرتیا، ناسته ولاړه او په هغوی باندې باور کول موږ او تاسې د بریا تر ډګره رسوي. خو برعکس داسې انسانان هم شته که چیرته له هغوی سره ملګرتیا وکړو، که چیرته له هغوی سره ناسته ولاړه وکړو او که چیرته په هغوی باندې باور وکړو، نو پرته له شکه چې موږ او تاسې به د بدبختۍ او ناکامۍ تر کندې ورسوي. غواړم نن د همدغه 5 ډوله کسانو په اړه معلومات درکړم تر څو موږ او تاسې وپیژنو او په ژوند کې له ډېر فکر او دقت څخه کار واخلو. هیله مند ما چې دا ویډیو تر پایه راسره وګورئ. په 5 کسانو باید هیڅکله باور ونه شي. لومړی، هغه خلک چې بې ثباته وي، هیڅ ثابت دریځ نه لري. ځکه دا ډول خلک که نن له تا سره وي، نو سبا دا دریځ پرېږدي او تل په خپلو شخصي ګټو او موقتي ګټو پسې ګرځي. دوهم، معتاد. هغه خلک چې معتاد وي یا په نشهیي توکو روږدي وي او بدو کارونو سره لاس او ګریوان وي، په دې خلکو باور نشي کېدای، ځکه چې دوی تر ډېرې کچې ذهني توازن له لاسه ورکړی وي، ذهني توازن یې ګډوډ شوی وي او تر زیاتې کچې د پوهې له کمښت سره مخ وي. دریم، هغه خلک چې حیواناتو باندې ظلم کوي او هیڅ رحم پرې نه لري. هغه انسانان چې په حیواناتو ظلم کوي، په حقیقت کې دوی دومره کلک زړي وي چې په انسانانو هم بریک نه نیسي. که وسې ورسیږي هغوی ته هم زیان رسوي. نو پکار ده چې په داسې خلکو هم باور ونه شي. څلورم، هغه خلک چې بې اساسه شایعات او دروغ خپروي، یوازې تشې او بدې اوازې خپروي. ځینې اشخاص چې شایعات خپروي، دوی ته هم د ټولنې د ځورېدنې خوند اخلي. دا ورته ښه ښکاري چې دروغ خپاره کړي او خپله فایده ترلاسه کړي. دوی ته د ټولنې ځورېدل هیڅ ارزښت نه لري. پنځم، هغه خلک چې خپله کورنۍ او اوږدمهاله ملګري پرېږدي او په نیمایي لاره کې یوازې خوشي کوي. داسې خلک شته چې کورنۍ او ملګري ورته ارزښت نه لري، اهمیت نه ورکوي. هغه ملګري چې له دوی سره په سخته ورځ کې ملتیا کړې وي، هغه کورنۍ چې له دوی سره د ژوند په هر ډګر کې ملتیا کړې وي، په نیمه لاره کې پرېږدي، ارزښت ورته نه ورکوي او ترې ځي. په داسې خلکو هم باور نه دی پکار، ځکه چې داسې کسان چې خپله کورنۍ او اوږدمهاله ملګري پرېږدي، نو لرې نه ده چې سبا به تاسې هم پرېږدي او هیڅکله له تاسو سره ژمن نشي پاتې کېدی. له لیدلو څخه مو نړۍ مننه. هیله مند ما چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي او د لا ګټورو ویډیوګانو او خپرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو د دې چینل نورې معنوي او ګټورې ویډیوګانې تر تاسو در ورسیږي. هر چیرته چې یاستئ، الله تعالی مو با عزته او خوشحاله لره. تر بیا ښې چارې.